دورہ دے باندې څلور دلایل پورا کړل. تفسیر روح البیان ذکر کړي وی گویا چې الله وویل خلقتک فانا الہ، ما پیدا کړې نو زه الہ یم. ثم انا ربیتک بالنعم فانا رب، بیا ما تربیت وکړه نو زه رب یم. ثم عصیت فسترت علیک فانا رحمن، بیا تا نافرمانی وکړه نو ما در باندې پرده واچوله نو زه مهربان یم. بیا ثم تبت فغفرت، بیا تا توبه ویستله نو ما معاف کړې فانا رحیم. ثم لا بد من الجزاء فانا مالک، بیا د بدلې ورځ پکار ده او بدله پکار ده نو زه مالک یم. بل د مالک یوم الدین کې اشاره وکړه چې دنیا کې یو بادشاه وي او د هغه رعایا وي عوامي، چې کله د عوامو د بادشاه یو بل سره نه لګي او دا بادشاه ته کوم دنو دغه مخالفت دي، رعایا چې دي عوام هغه مخالفت کوي، نو د دنیا ژوند تباہي او خرابي. نو چې کله د یو وړوکې ملک دی او د هغې بادشاه مخالفت کېږي نو وړوکې ملک رواني. نو چې کله لوی بادشاه دی مالک الملک چې اختیارمند دی او بادشاه دی، نو چې د هغه مخالفت څوک کوي د دنیا به څنګه سمه شي. نو د هغه تابعداري سبب دی د اصلاح د عالم. هر څه به سمي او د الله مخالفت سبب د روانېدو دی. نو عوامو له پکار دي چې هغوی د خپلو بادشاهانو تابعداري وکړي او بادشاهانو له پکار دي چې هغوی د الله تابعداري وکړي. چې کله عوام د بادشاهانو تابعدار شو او بادشاهان چې دي هغه د الله تابعدار شو نو درت الزروع وتمت الزروع، بیا به پړونه هم ډېري درت الزروع وتمت الزروع او فصلونه به هم بیا ډېري، هر څه به بیا ډېري. بادشاهانو ته وایي چې د بادشاه د کمرو پابندي وکړي او د بادشاه تابعداري وکړي. مالک یوم الدین، اختیارمند د ورځې د بدلې. الله نه وپېژاندو، الله رب العزت دې وپېژاندو. څلور طریقو سره د الله وپېژاندو. د نشناست کوونکی الله دی او تربیت کوونکی الله، مهرباني کوونکی الله، واقدار اختیارمند هر څه دی الله. الله نه وپېژاندو نو معرفت نتیجه پکار ده. وپېژند نو سے حق ادا کا. متصرف و عالم الغیب اللہ ہو، اختیارمند ہر سا اللہ ہو. دا وپېژند اوس ایاک نعبد و ایاک نستعین، نتیجه د دلایلو، نتیجه د کمونو د دلایلو، ثمره د دلایلو چې پیدا کوونکی دی الله دی، تربیت کوونکی دی الله دی او برکت درکوونکی الله او اختیارمند الله. نو اوس عبادت او مدد صرف داغو، عبادت داغو کا او مدد داغو نو غواړه، مدد داغو نو غواړه. ثمره د دلایلو دې مناسبت. اول علم بیان شو نو عمل بیان دی. دو قوتوں د انسان، قوت علمیہ او قوت عملیہ. فکر برابر شو چې زه به بل چاته توجه نه کوم، لکه هغه پیدا کړی یم او هغه چې کوم دی نو زما تربیت کوي، هغه په ما مهربانه دی او هغه اختیارمند دی. نو هر څه د هغه وي. نو فکر برابر شو، علم برابر شو، فکر برابر شو، اوس عمل برابر اول غواړي.
تعلمنا الإيمان ثم تعلمنا القرآن. درم یو توحید علمی بھی اول توحید عملی بھی. دا فکر نہ غیر اللہ علیہ کا، دا عقیدے نہ غیر اللہ علیہ کا، دا توحید عملی ہو. توحید عملی ہو نور عمل نہ غیر اللہ علیہ کا. حاضر رحمہ اللہ وسعی کی ذکر گئی وہ چیز سے توحید حق غیر خدا جدا شدہ اندر خلا و در ملا. چیز سے توحید حق غیر خدا جدا شدہ اندر خلا و در ملا. توحید سے چیز سے غیر اللہ نے جدا کے دل در خلا و در ملا فضان لگائے کے اور مجلس کے نو توحید علمی بیان شو فکر سم کا نو توحید عملی. توحید عملی کم علم موافق عمل میں بھی رانا دار چوی لکا جاہل قد نظر العالم منزلة الجاہل لعدم جلیه على موجب العلم. کل عالم نہ جاہل دور کی جگہ جلے بخبل علم چلی گی نا. یہودیان عالمان یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم بخبل علم موافق چلے دلنا. قرآن کریم وتوئی کانہم لا یعلمون. خیام صلی کو توحید پوری کی اور توحید بھی جنی خدا بھی موافق عمل نہ گئی، داغی موافق عمل نہ گئی. نظر توحید کلا توحید دے داغی موافق عمل بکا دے تو توحید موافق عمل کا عبادت ہوئی. ڈالنا قانون مانا ڈالنا تعظیم کا بل ربط. معرفت یوسف ہم نے معرفت یوسف ہم نے راتوں کو دیو کر اور ریتوں کو حفاظت پکار دے، ریتوں کو حفاظت پکار دے تو کا عبادت نہیں نہ تو ہم معرفت بزائشی تو ہم معرفت بزائشی نہ اس عبادتوں کا جلاتوں کو معرفت محفوظ شی تو ہم معرفت چلے چاہ محفوظ شی. بل مناسبت آ دے اللہ رب العزت دیو پہ جن دو اس منگا پل جوان تیراؤ کی محتاج یو قانون عادل تا محتاج اور باغی بانے عمل کا ہوتا کدا سنوی بیا زمون جوان دا افراد افرائی اور پریشانائی بھئی نا افراد افرائی بھئی تو پریشانائی بھئی. تو کل جمون دول عبادت کو اور اللہ قانون بنو پامل کے راولو بیا و پریشانی نہیں ہوئی اور جوان بلا خوشحالی ہوئی. بل مناسبت دار ہے چمک کیوں ہے نیچے مالک یوم الدین مالک دولت دبر لے مالک دولت دبر لے. معلوم ہے کہ بندہ بعد یو دار نبلدار تبدی کی یعنی بندہ انتقال لے تو دنیا نے آخرت کا انتقال لے تو دنیا نے آخرت کا انتقال لے آخرت دبارہ توخہ پکار دا آخرت دبارہ توخہ پکار دا بات توخہ عبادت تھے ایاک نعبد آگا توخہ چدا دعا عبادت تھے
دارتنو ایاک نعبد دلتا کی ایاک راوڑو یعنی مخ کے خبر شروع ہوا او اللہ رب العزت لئے صفتنا کول غالفان دقائق راوڑل صفتنا دخلائیتو اللہ لردی هغه پالون کې هغه مهربانا هغه اختیارمن ډایرکټ وی ستا عبادت کوم دا هغه نستا شو د غایب نه مخاطب جوړ کو خطاب ته بدل کو التفات شو د غایب نه د کمدنو خطاب تا د تاریخ کې نقطه شته یو مقام دادا چې بندنا فاتحه دومره په توجه وي دا چې په سوچ وي چې الله صفاتونه کوي چې دومره په توجه یو کې چې لکه الله وتعالى او دیو ته مقام خبره کوي دیو ته د کمنو مقام خبره کوي مقام خبره ورته کوي او استفاده دیو کو ایاک نعبد دیتا مرتبہ احسان ہوئی مکہ دارا چردہ با عبادت کی دا اللہ رنگی او دا توجہ اللہ تبی لیکن ابراہیم نے ادھم رحمہ اللہ ہوئی خرقت الناس ترن فی ہواکا وائتمت العیال لکی اراکا بحقق لا نظرت الى سواکا بعین مودت حتی اراکا دور خلق نستان و حبت کے پری خلل وآيتمت العيال لكي أراك بحقك لا نظرت إلى سواك بل جاءت ونظرنكم بعين مودة حتى أراك محبت فنظر با ستان علاوان چه کمدنو بل چاہتا نگورم بل چاہتا ونگورم دریما نقطہ دادا التفات کی التفات دیو کو غیبت نہ حضور کا ذکر صفت کے غائب اولاوی سڑے سے صفتوں نہ کئی او کم مقام کی آوت صفتوں نہ کئی تو شاپوشی ہوتا کہ خیالی او شکار غائبی میں اخلاص پکڑی دی اللہ نہ بندہ غائب کے دلے نشی مسرت صفوں پہ اعتبار باندھی او چسوال کی اور خدمت کی دفاعی کی حضور اولاد بھائی کے کمدنوں حضور اولاد ہے صفات پٹین کے غائب راوڑو اور دعا و خدمت پٹین کے حضور راوڑو بلا دادا ایاک نعبد کلا دا اللہ صفتنا اپڑل حجاب مرتفع شو حجاب او پردہ آغا کمدنوں لالا او مرتفع شو او صلی اللہ دوبرد او اللہ رب العزت مقام خبر کئی ایاک نعبد صرف ستا بندگی کو منگا نہ محنت کا کوشش کا خپل سوچ او فکر هغه داسې کې چې حجابات مرتفع شي مرتبه د احسان حاصل شي ځکه مامور هم نه احسنو او مرغوب هم نه ان الله يحب المحسنين اللہ المحسنان سره دی وان الله لمع المحسنين ایسا ربینا کی ایسا معیت تے نو بشوق او فمینا چه عبادت کے محبت رنگ پیدا شی بیائی ایاکا رامخ کی کو ایاکا دے کمدر رامخ کی کو لکان سال عبارت تا سوائی چه نابودو کا دے نابودو کا مفعول به رسوی عبادت کو مستا دلته د راکا پر امر کې کو او ایاک نعبد صرف ستا عبادت کوم ایاک امر کې کول کې یو نقطه هغه دا ده چې دې کې مقصود دې نفي د شرک چې عبادت
مشرکان هم دا اللہ عبادت کو خود صرف دا اللہ نہ کو دا غی طواف کو حج کو اور اشراق و پابندی میں کولا ودین ابراہیمیہ کی اشراق بھائی بل اشراق و پابندی کولا حاجیان الربور کولے خدمت پہ کہو بیت اللہ خدمت پہ کہو سر بنا قبول نو زکا غی عبادت کی اللہ سره بل څوک شریک کړو دا یې اګر امه کې کا چې جګړه د بی او د هی دا جګړه د بی او د هی دای جګړه دای مونږ وایو الله ہی کی عبادت کرتے ہیں آگئی وہی ہم اللہ کی بھی عبادت کرتے ہیں مونږ وایو صرف د الله عبادت کا آگئی وہی چنا بل چالو کوا قرآن کی آکر آمد کے تو چھ عبادت حق دا اللہ دے دیکھ کہ اللہ سے شریک بھی صدار نہیں حافظ ابن قیم ویل للہ حق لا یکون لغیرہم ولیعتی حق ہما حقانی لا تجعل الحقین حقا واحدا من غیر تمیز ولا برہان عبادت حق دا اللہ دے او د باندې ځان له حق ته چې عبادت کوم کړي دا وګړای نه د دوه نه بیا حق نه جوړای چې الله حق باندې لار کې باندې الله په شان حساب کې دا باندې نو دا راوړو چې عبادت کې شریک وي صدا نشته وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه د عبادت ټول قسمونه دا صرف او صرف الله لري نو دا دې شرک جوړي وکړه ایاک نعبد صرف ستادر دار پار عبادت کو منگا دائیں مقدم کو دپار نفی دریا چلا اللہ عبادت پا اللہ در دار پارے کو نور مقاصد لئی نبیات میں فائدہ مرتب کی شیخ سادی ہوئی یو پیو بیا غلا بادشاہ ډوډۍ وکړه بادشاہ ولا ډوډۍ وکړه چې دلته کې ډوډۍ یې لکه کم وکړه چې لکه بادشاہ سلامت وایي چې سړی په گزر دی او ډوډۍ کم وکړه ډوډۍ یې داسې گزارې واره بس غټې غټې چې نو ټولې کړې او ډېرې لرای ونه په پاړي په ټوله چې موږ ته بیا ودرېده نو لږ مالګه مرچکې پکې د نوره کله نه ډېر واچو لکه سر باندې پکې خکو کو داسې ډېر په توجه سره او له ګوګل یې وموږ لاندې پسې وکړو خاموش باندې چې کور ته راغې د زوی ته وایي عزیز من سفره بیاوه بچې وې دسترخوان راوړه زوی ورته وایي پادار من مهمان شاه بودی بابا تو خو نن د باچا مېلمه نه دي د باچا مېلمه وي نو په کار دا چې لکه مونږ ته هم ځان سره راوړی نو ته اوس مونږ ته وایي چې دسترخوان راوړه هغه پلار ورته وایي بیا عزیز ایمان چیزې نه خوردم چې به کار آید بچې دومره ډېره مې نه ده خوړلې چې بل ټیم ته پې ورسو لکه بس هسې څه ته پته مې کړي وي هغه زوی هوښیار هغه ورته وایي پدر من نماز رم باری دیگر بخوان کی چیزیں نہ کر دی کہ بخار ہے کہ بابا ہم اس دن دوبارہ ہوگا جگہ جانا دن دا سے نہ لے کرے چکنی ببل جہان کے پکار رائشی ببل جہان کے پکار رائشی چکل عبادت او منز اوگانا کے نور دیکھ کارونا دا دین کارونا آغا دا دنیاوی مفادات بغرزو دنم ناموس و دا شہرت بغرزو آغا پا آغا جہان کی فائدہ نہ ہوتے بس جہان کتنا ہوتی فائدہ نہ ہوتی آغزان جانی کرو ذکا حافظ شیرازی بھی نہیں کہ حافظہ میں خورورندی کنوا خوشباش والے حافظہ میں خورورندی کنوا خوشباش والے دانی تصویریں مگر دان چلگران قرآن رام پی حافظہ اللہ نے محبت سندر وایا تو قرآن نے دکندر ہوئی دگران مارگو جب ہمیں چھوڑا ہوا چھتو آگی بانی دنیا راٹو لائے دین چلے دار دنیا میں ذریعہ کوا دا دین عبادت دے نو عبادت دا اللہ دا رضا دا پارا ہوگا نو دائی دا نبی دریا دا پارا را مقدم کو چھتا اللہ دا رضا دا پارا کول پکار دی مولانا رومی ہوئی حسنی ایاک نعبد حسررا
در لغتان اسپای نفیریا ویلایا کمخ کی حق براغل دے خوید نفیریا دے بارم دے آواز تیا کنستائی نامبار اسم حضر کردہ استعانت حاصل قسم کہ عبادت مر تھوڑا آرے مبس تمایاری ہم افسود آرے مبس کہ عبادت پر صرف ستان رضا دبارا کو او تب آپ امید پر صرف ستان رضا دا دوی مخبر آور چی یاکر مقدم کو نپار دا نفی دیاد دین یاکر مقدم کو چی عبادت نا تعلق دا غیر اللہ ختم کرو نپار دا توحید المحبت چی دا اللہ پا مین روکا دا اللہ پا شوق تعلقات دا غیر اللہ نظرن ندلی کر دانا جزوے کے بنا کردون اپراتی دی اور اللہ رب العزت عبادت پہ تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے اقبال کہ تو سوچتا کہیں اور ہے اور جھکتا کہیں اور ہے نہ ختم کر دنا تعلق غیر اللہ محبت غیر اللہ دان ضرورت سے کم دن لڑی کا یہ کہہ رہا کی تو پار ختم ہو تعلق غیر اللہ سلام یہ کہہ رہا مقدم کو دپار دا اجلال او دا خشیت دپار دا روب او دا خشیت چیز اللہ روب او خشیت راشی نور مار سا ختم شی بس یو پالوان ہوئی ناغرہ میدان کو دانگل ویچے کہ سوکینو مقابلے لگا میدان تشی وی دانگل میدان تا او متونیو تا کو ویحال میں مبارد خرسوکینو لا میدان تا دیشی یو پالوان رہو تو مکے پٹتے طریقے سارا اور رہو تو رو روان دے دا سکم لبے میدان تا وطلے دے دا خواہ کی کس تا ہوئی میدان سوکتے دا چکم مقابلی لگا دے پرس کا دا اگر کنم پرس کا رستم اگو توی دا چکم را روان دے دا رستم دے اگر ہم دس چی بیوش اپری بتا دا اگر پالوان نم دا اگر آگر روم سسو راگے اپری بتا دا کارا پتہ لگی یو طالب بیان کی خبصور کی اجازے اس سے بھی مانا لگا خدا کا دس بھرے آیو سنے دکھندن و پسادر کے پٹ آدن نشی آو بکینی آو تو تروں کو دکیانا سوگر سے کیوشے سے بلا بس بجلی لا آنا نمانا بلکن کی رہا باتلو بجلی تلیوس نبا جذبائی نبا سیو خوالی پر روانی آو پوار کرو داوانا تیر ملاو شکا ملاو بچی یقین ملی چی ملاو شکا ہوتا بولے دنوم دا وجہ پتہ سر آگے روک آگے جو چندوم دا وجہ پتہ تم روک راضی مطلب تین یا کچھ اللہ دے رضی دا وجہ حکر روک راضی دائی مقدم کرده دا پار دا اجلال او درور سلورم ایاکا دائی مقدم کرده دا پار دا طاقت اللہ رب العزت توئی چستا عبادت تا پا طاقت کم ذکر عبادت سے قلواری عبادت سے قدر سے قلواری گران دے عبادت ایاکا نامد ستا پا تکیائی کم او ستا پا مدد کم بل دینا مقدم کو دا پار دا حضور معنوی دا پار دا قدر دا حضور معنوی او بل را مقدمی کو دا پار دا تذلیل شیطان چه شیطان دلیل شی ذکر اللہ پا تذکرہ باندی شیطان دلیل کی گی او بل را مقدم کو بلا وجہ چھے نظر بر معبود پکار دے نکے نظر بر عبادت پل عمل بانے نظر مکو چھے مانا سار نکے نظر سے بیانی داو کرو دیتا مگو را دیتا مگو را چھے سمسان لے پیشکائے نازم و خدمت کی دا پیشکولو دے لگ دیتا سوچ کوا دیتا مگو را چھے ما سر دے کمدنو دادی چالے کو تحفہ کی ہوئی او چالے ورکائی فاقت دا پیشکولو دے نظر بر معبود پکا دے نظر بر عمل نہ پکا بل عمل تم کو چھے معدوم رو کر بلکہ نظر کو کا باغذات چھے کمزات تا چھے کمدنو تا عبادت ذکر ایاکا مقدم کو ایاکا نعبد
صیغہ جمع راوڑا ایاک نعبد صرف ستا عبادت کو منگا ستا عبادت کو منگا جمع صیغہ راوڑا یو صیغہ جمع راوڑا ذکا الجمع بالاجابت ارجام جمع سرا عبادت کو قبلی گی لکه فقه یو مسله یو سره یو پند د بنینونو د کباړ خدای رحمت دی هغه کباړ بنینونو له خرڅي او د الله سوال یو ریټوي چې الله بنینې او دا د کمنو په 1000 روپے خرڅو 1000 روپے خرڅو ما اصلي دی واغتل چې کولای ټول هغه یو باندې نستور نه و دیو دوریرا باندې یو باندې کې دغه دی آیت دی دا څوک دې دیوانا اور دې په اړه پیسې مال راکړه د فقې مسله دا نه چې دا جایز نه دی دا چې کله دې څه خرڅي خلک آی دا قانون دی زریو په کې زریو په کې خرابي اوس مسله دا ده یا دا کی چې دا پټول باندې په 10 روپے والی او دې مدا ده چې دا یو باندې په کې دا وخت نه دی بدل دې کمنو واپس کی دا ټول باندې نه لسکی واپس کی او هغه خپل پیسې والی یا ټول اخلي یا ټول سکی واپس کوي یو په واپس کوله اوس مونږ ټول ودریدو الله تعالی عبادت کو ټول ناس درس کو دا د جمع عبادت دی الله ته مونږه عبادت پېښ کو صحیح ده الله تعالی عبادت پېښ کو اوس په یو کې نقصان راغی یا په دوه کې نقصان راغی د دنیا ټیک نه ده د کار صحیح نه ده د دنیا باندې صحیح اوس شاهد کریمی هغه سره دا مناسب دي چې هغه ټول واقعي د دوه د وجې ټول راځي نه ورشي اوس یو خدا وا چې الله یا ټول رد کړي یو د وجې نه ټول سکی رد کړي او یا د کمنو الله دې ټول سکی قبول کړي شاهد کریمی سره دا چې ټول مقابله ټول ورته د جمع عبادت کې د قبولېدو چانس ډېر دی د قبولېدو چانس پکې ډېر دی نو ځکه نه عبادت جمع راوړل په فضیلت د جماعت ته اشاره ده دا مقام د ادب او د تواضع دی کله دا ویل چې ایاک اعبد صرف ستا بندګي کوم زه په دې کې تکبر راځو نو دوی ویل وای ایاک نعبد ستا بندګي کوم مونږه یعنی دا څه زما کمال نه دی بلا خلق دې چا چې کوم ستا بندګي کوي ستا بندګي کوي درې دې الله نه سوال کوي چې ایاک نعبد یا الله جماعت نکا و یو تن می خدای جماعت دومره کار را نواخلا لکه د یوې ډلې نه چې څومره اخلي نو دا د الله نه سوال دی چې الله زمانه جماعت جوړ کړ او په دې کې اشاره ده چې د دین کار ته اتفاق او اتحاد پکار دی د دین کار ته اتفاق او اتحاد پکار دی دې ته یو کېدل پکار دی دا چې یو ځای کې په بل ځای کې نه اتفاق وحدت جماعت او تنظیم چې دا د کمنو ورته یو شي بیا عبادت مقدم کو په استعانت باندې عبادت مقدم کو په استعانت دا یو وجه ده چې عبادت په معنا د توحید ده دا د اصل مخکې ده عبادت په معنا د توحید ده دا د اصل مخکې ده دویم ادا ده چې عبادت تحفه او ډالای ده دا الله تمخی کا او بیا ته حاجت وغواړه عبادت د الله تحفه په باندې تحفه ده چې الله له ورکړي الله له ورکړي شاپور شیخ رحم الله فرمایي چې نبی علیہ السلام معراج دلار الله ته څه پېښ کړو تحفه څه پېښ کړو التحیات لله والصلوات والطیبات د جمع عبادتونه د مال او د بدن عبادتونه دا الله ته پېښ کړو دا الله په تحفه کې خیانت مکو نبی علیہ السلام تحفه پېښ کړ الله ته نو پای کې خیانت نه وکړ چې ته به نور خیانتونه کوي بنده الله ته څه پېښ کی بنده پر عاجزی دا الله ته پېښ کی چار چیزار دیمشا کی درگنجی تو نیست عاجزی و بے کسی خواری و ذلت آور دیم
اللہ مانا سے تراوڑی دی چستا طرح خزانوں کی رشتہ عاجزی میں راوڑے دا، بے کسی میں راوڑے دا، خواری اور ذلت میں راوڑے دے، خواری اور ذلت میں راوڑے دے دا دے کمنے نو اللہ درگڑی طاقتنا اللہ نے استعمال کا بعد دا تحفر یو دوی مداوا درے مدا چھ عبادت عام و استعانت خاص ہو ذکر دا خاص بادلان ذکر دا خاص بادلان بل ارادا چکل باندر عبادت نسبت دان تو کو چکینا کنا بود منگا سا بندگی کو نسل کے لوگ اندران شہر امام سکاروں کو وارپسی ڈائریک راوڑو چستان مدد نہ بغیر نکی گی ایا کنستائن ساتھ کمدن دا مدد نہ بغیر نکی گی اور سرد کمدن اشارہ شوا چھ اللہ سا مدد شامل حالی نمنگ بداکارو کو یعنی من کمزوری ہو او دا عبادت سر تنشو رسولے عبادت سے کمدن سر تنشو رسولے اس عبادت وہی ستا ناتی من گاڑی کس کی والی ربط ان کی ہوئی یا کہ التفاق لے شو مقدم لے شو جمع لے رہا گاڑی کس کی ہوئی اس عبادت سے تو ہوئی عبادت کا قول ضروری سے کری کہ عبادت دا انسانانو دا پیریانو دا پیدائش مقصد دے یعنی زمون دا پیدائش مقصد عبادت دے نو کمون دا عبادت نہ پوئی گو عبادت منگ نہ پوئی گو نو آسنا چھے منگ رجوان مقصد غلط کو او خپل عمر فضولو کتیر نکو عبادت پہ جنگل واڑی چمک پر جوان فضولو کی تیر نکو دویم عبادت حق دا اللہ دے وباندہ بارنے پہ جنگل بکار دی چھ باندہ عبادت کو بھی جنی عبادت کو بھی جنی زکاة سنا چل اللہ حقی و اللہ نے ورن کی او یاد اللہ آپ کی غیر لیور کی دوارا نقصان نے چیز اللہ آپ کی او اللہ لیور نہ کو روم زی مواد باتی شو او چی حق دا اللہ ہو او غیر اللہ لیور کو مبیاد زی مواد باتی شو نو دا دی دا وجنا چی او دا زمون دا پیدائش مقصد دے چی او سڑے دا پل پیدائش مقصد نبی جنی نو عمر دے فضولو کی تیری کی او دویم دا اللہ حق دے چی دا اللہ حق نبی جنی غاسنا چی دا اللہ رب العزت حق خیر لور کی او یا دا اللہ حق کی او اللہ لیور نکی اللہ لیور نکی رضی وجنا عبادت دا پی جندل بکار دی عبادت وہی صدا تعریف صدے اجزائے ترکیبیت عبادت سے دی کہ عبادت دس سنہ جوڑی گی قسمون عبادت سے دی قسمون عبادت اور اہمیت عبادت عبادت سے تو وہی یو خبر عبادت عین با اوغال داربائی دشوی پر لحاظ سرا عبادت چلے داربائی دشوی پر لحاظ سرا ذلت تو وہی او عاجزہ تو وہی یا نظام انتہائی زیاد ذلیل قول عواجز قول غایت التذلل مع غایت الخضوع انتہائی زان ذلیل قول اور انتہائی سے کمدنو زان عاجز قول دیتا ہوئی پاربائی کی چکم اللہ بانی چلن زیادی واقعی تا طریق المعبد ہوئی وظیفاً فوق مور معبدین
وظیفا فوق مور مؤبد چې کومه جامه ډېره واغوستل شي، ډېره جامه استعمال شي او په استعمال باندې وسولېږي، نو هغې ته ثوب مؤبد وایي، ثوب ذو عابدة. هغه جامه چې ډېره سولېدلې ده، ډېره سولېدلې ده، په لغت په اعتبار سره انتهایی عاجزي او دا هغه چا له مناسب ده چې د هغه له طرف نه انتهایی احسانات دي، د هغه له طرف نه انتهایی احسانات دي، یعنې بنده انتهایی عاجزي وکړي، هغه چا له کوي چې د هغه له طرف نه انتهایی احسانات دي. اوس مونږه استاد مخې ته هم عاجزي کوو، د پلار مخې ته هم عاجزي کوو، د یو مشر افسري د هغه مخې ته هم په عاجزۍ کښېنو، نو د دې عاجزۍ او د الله د عاجزۍ څه فرق دی؟ د دې عاجزۍ او د الله د عاجزۍ څه فرق دی؟ استاد ته سړی ځان ذلیله کړي، پلار ته سړی ځان ذلیله کړي، د دې خدمت او د الله د هغې څه فرق دی؟ شاه ولی الله رحمه الله حجت الله کې د اقصا ټکي راوړي، اقصا یعنی انتهایی عاجزي، د بنده مخې ته چې وي نو نفس عاجزي وي، او د الله مخې ته چې وي هغه انتهایی عاجزي وي، انتهایی عاجزي وي. اوس د دې څه مطلب دی؟ د دې انتهایی څه مطلب دی؟ د دې لپاره وطن پوره کړي د الله رب العزت عاجزي چې وي هغه د زړه نه شروع کېږي، یعنې زړه کې دوه عقیدې راشي، دوه عقیدې، یوه عقیده راشي د علم غیب، دویمه عقیده راشي د تسلط غیبي، یعنې دا عقیده د چا باره کې راغله چا زما د هر څه نه خبردار دی، زما د هر حالت نه خبردار دی. دویمه دا عقیده راغله چا زما د نفع او نقصان مالک دی، زما د نفع او نقصان مالک دی. په زړه کې دا عقیده د چا باره کې راغله او د هغې نه پس وله دا ځانونو عاجزي کوي، نو دا عبادت دی، دا عبادت دی. او که د زړه نه دا عقیده نه وه، د زړه نه دا عقیده نه وه او ته د هغه مخې ته په ادب کښېناستې او عاجزي دې وکړه، دا عقیده دې نه ده چې دی زما د حال نه خبردار دی، او دا عقیده دې نه ده چې دی زما مالک د نفع او د نقصان دی، نو دا انتهایی عاجزي نه ده، ځکه دا د زړه نه شروع شوي، دا د زړه نه ده شروع شوي. کوم عاجزي چې د زړه نه شروع شي او هغه د زړه نه شروع کېدل مطلب چې ته د چاته عاجزي کوې د هغه باره کې ستا څو عقیدې راشي؟ دوه، یو عقیده د علم غیب، علم غیب، او دویمه عقیده هغه چې کمونه راشي د چا د تصرف، چې دی زما مالک د نفع او نقصان دی. دا دوه عقیدې راغلې مخې ته، د دې نه پس اوس د هغه څه تعظیم کوې، فاتحیات ورته کښېنئ، لاسپنامو ته ودرېږي، اوس دا لاسپنامه ودرېدل او دا فاتحیاتو کښېناستل دا څه شی دی؟ دا عبادت. دغه شاته ته استاد ته ودرېږي، دا عبادت نه دی. استاد ته ته فاتحیاتو کښېناستې، استاد دا عقیده نه ده چې دا استاد زما د پټو نه څه دی؟ خبردار دی. اوس یو سړی ادب باندې کښېناست، قبر ته فاتحیاتو داسې فاتحیاتو، او دا خیال دی چې دا صاحب قبر زما د حال نه څه دی؟ خبردار دی. او دا صاحب قبر چې دی نو دی زما د نفع او نقصان مالک دی، دی ما له ذکر راکولی شي. اوس دا فاتحیاتو ناسته دی قبر ته عبادت، دا اوس څه شی شو؟ عبادت شو. دارنګې دی چې کومه د قبر نه چار چاپېره ګرځي، هغه دا عقیده وه، دا عقیده وه چې دا صاحب قبر، دا چې قبر کې څوک دی دی زما د حال نه څه دی؟ خبردار دی. دا چې زه ګرځم خوشحالېږي او دی بیا په مونږ حالات ښه راوړي، دی زمونږ د نفع او نقصان مالک دی. دا طواف کول، دا سجده کول، دا قبر له چې کمنو پر غوټي وړل، مات پرچونه وړل، یا چې کمنو د ماشومانو پر توګي وړل، یا هغې لا ګډ چیلې وړل، دا ټول عبادت دی. ځکه شاته ورپسې زور راغی، دا عقیدې زور ورپسې راغی، پوه شوئ چې په دې عقیده وشي یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره. د اله نوم څه معنا کړې وه؟
کارساز متصرف عالم غیر کنا حاجت پورا کون کے منہ میں جسو حاجتوں پورا کیا ہم حاجت سے کی پوری کیوں جسو متصرف یا رسو عالم مالکم من الہ غیرو وہ دا دعا کی کہ کم ادب و احترام نمک کی دا دعا کی دا کم ادب اور دا کم احترام نشاتا دا دعا کی دی ہوئی خدا و عبادت کی کدا دعا کی دی نوی نبی ادب کا ادب و احترام عبادت سر وہی لگا افسر راضی آوت کے کمنے ہوئے گاڑی نبرے گاڑی تو سبرے اندر سے سی ولاڑی میزر راضی کامل راضی یوی گاڑی نبرے گاڑی تو سبلاڑی اٹینشن میں سی ولاڑی تو دا عبادت سے دا عبادت اللہ خبر دے آگے عالم ہو گئے خود تو نہ ہوئی آوت تو متصرف ہو نہ ہوئی دا ولاڑا عبادت نہ جائے نہ جائے دا اللہ خبر دے فولا کا عبادت اور شرک دا سے استاد تھا سڑے پاتا پودری کی یا دے کمنو آگتا کینی پاتا پانے دا ادب و احترام دا شاعت دا کی دا وڑی دا بریلیان وہی دی ہوئی چی چیدل سے کمنو عبادت نے ادا ناروا دی میری سڑے سے سپلے سے کی سپلے سے پوگی کیوں اسے کی جو تھا کچی جو تھا دا بوتا لیکن سپلے سے چیزوں کی کی تو وہ جلا سپلے علی مگے تھا دا سپلے سے ماں جو پورا کی آؤ تو دیا پاکی دا نہیں دی زیارت ته چې کېږي نو په دې عقیده سره کېږي چې کېږي هغه چې کېدل عبادت شو دا چې کېدل څه نشو عبادت نشو ویجیب اگر ہے مولوی دیگا حلال باب دیگا ہم چتا ہوئے چتا بعد مولوی سے لوالو خیرات پکو او دا مولوی سے بسو حلالو خدا کو حلال او جدا دی ہوئی جدا زیارت پنو خدا کو شو حرام سودی کی چلی دا عقیدی فرق ته نشان تجھ مولائی سے لچر چرگوڑے لالائے سا مقصد دانا ہے چلے علی مرغیب دے آواز اتروا دے تد آگے خدمت کرے آگے اکرام کرے اور جتنے زیارت لالا گئے سا عقیدہ غلط ہے تو وہ جاتا تو پاپ آن عالم نے پریچر چرگوڑی وہ خوشحال شی آدم کار وہ ہوئے آگا شاعت العقیدی مسئلہ ہوا کم ادب و احترام چلاگی شاعت نابوا عقیدی میں دیتا انتہائی ادب اور انتہائی تعظیم ہوئی انتہائی کی بات پوچھ رہی دار شاہ سے انتہائی کی مقصد ہو کہ انتہائی ادب انتہائی احترام اگر دادی چلو سو نہ شروع سی حافظ ابن قیم تعریف ہو چال عبادت و عبارت عن اعتقاد و شعور بان للمعبود سلطة غیبیة فی العلم والتصرف يقدر بها على النفع والضرر فكل دعاء وثناء ينزع من هذا الاعتقاد فهي عبادة العبادة عبارة عن الاعتقاد والشعور بأن للمعبود أي المعظم بأن للمعظم سلطة غيبية جب معبود دوبارہ المعظم لا چچالت تعظیم کرے طاقت پارا سلطة غيبية طاقت پارا یو غیبی بغیر ظاہری اسباب و تسلط تے بغیر ظاہری اسباب و نا تسلط تے فی العلم و تصرف فعلم و تصرف کے یقدر بها علی النفع والضرر القادری کی داغی دوجنا و نفع و ضرر باندے فکل دعاء و صناع و نداء یرجع من هذا الاعتقاد فهي عبادہ ہر عبادت چغات ہر تعظیم چبدی یا تو شو خدا ویل شو چیا اللہ خدا عبادت شو کدا بابا بارے کدا عقیدہ والا او ویل شو چیا بابا خدا بھی شو عبادت شو وصناع و نداء یرجع من هذا الاعتقاد فهي عبادہ دا بھی کمنا عبادت دی دا قرآن کریم گڑ ظاہر ہوتے کہ عبادت اللہ نے ساکھدئی داغی نمک کی دادو سجن روڑی کل دوار روڑی تصرف آئلم کل یو روڑی بلد قیاس کی لگا ان اللہ علا کل شین قدیر یا ایوہ الناس عبدو ربکم قرآن مجید ہے ان اللہ علا کل شین قدیر یا ایوہ الناس عبدو ربکم نو قدیر و علیم رکو پاکرہ کیوئی واللہ بکل شیئن علیم نو علیم و قدیر دارنگی سورت آل عمران کیوئی ان اللہ
لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء عالم الغيب الله بیاوی هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء ورپسې سوئی لا اله الا هو لا اله الا هو عالم الغیب اللہ متصرف اللہ لا الہ الا هو عبادت شاہ لا اللہ سورہ نساء کی ہوئی ان اللہ کان علیما خبیرا وعبد اللہ علیما خبیرا وعبد اللہ علم نہ اللہ نے سورہ مائدہ کی ہوئی قل افتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا واللہ هو السمیع العلیم اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا چا بندگی کوئی چھ مالکان ندی ظالمانو واللہ هو السمیع العلیم والکبیر میں عبادت داغوں کوئی دا سے قرآن کریم گورا چھ کم ځای دلائل عقلیہ دی داغی حاصل وطو خبری یو مقدمہ بدائی چھ متصرف اللہ دے اختیارمند اللہ دے پیدا کول چلول آگئی دو مقدمہ بکلوی کرنا عالم الغیب اللہ دے کلب ذکر کی کلب قیاس کی ورپسی براو دی لگا سورة النحل قرآن سورة النحل آیت نمبر 3 میں دلائل شروع کری مکہ دنوی انہو لا الہ الا انا فاتقون ورپسی راو خلق السماوات والارض بالارض بیار وسیلہ دلائل گورو سا آیت نمبر 18 پوری لڑسا اتسم آیات پوری حاصل اٹول داو چھ خالق لکل شیء هو اللہ اختیار من سوکتے اللہ بیار وسیلہ واللہ یعلم ما تسرون وما تعلنون عالم سوکتے اللہ نے ورپسی راو الہکم الہ واحد الہکم الہ واحد الہ یکیوں میں الہ چلے نا یکیوں میں صرف لا کی عبادت کی دارنگی صورت ہے قصص گورا 68-69 ہے وربک یخلق ما یشاء ویختار متصرف سکتی ورپسی ہوئی وربک یعلم ما تکن صدورهم وما یعلنون ورپسی سے ہوئی وهو اللہ لا الہ الا هو وهو اللہ لا الہ الا هو دارنگی سورة النمل کی امن خلق السماوات والارض بیاوی قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ بیاوی وامرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها دا قرآن کریم طریقہ عبادت آگلی چناری شاہدہ دعا کی دیوی لڑ یو عبادت قلبی دے اعتقادی اور یو عبادت بدنی دے قالبی عملی دسو عبادت دا دے چالے ملغیب یواز اللہ ہوگا وپٹوانی پوزن کے یو اللہ ہم سے کون کے اختیار من یو اللہ دین اپس بیا عبادت عملی ہوگا عبادت عملی تعظیم دا اللہ رب العزت دا اللہ تعظیم و احترام دا عبادت خاص معنی دا اصل معنی دا آگا خدای تعظیم کا عبادت ہوئی سن میں ہوئی خدای تعظیم انہوں پیجن نہ کرنا خدای تعظیم آگا دے چراغی شاہتا دا دعا کی دی عالم الغیب و تصرف عالم الغیب اللہ دے متصرف اللہ دے فدی نیت سے کم ادب و احترام کی گئی باقی کا تعظیم ہوئی قلت لا الہ الا اللہ مانا رہا ہوا تھا لا الہ الا اللہ نشترے دا تعظیم لائے بیر دے اللہ نا اور تعظیم نا مراد خدای تعظیم لا الہ الا اللہ نشتر لائے عبادت بیر اللہ نا رکوع سجدہ قیام پدی عقیدہ کول حج قربانی طواف عمرہ پدی نیت چا اللہ علم الغیب دے اللہ زمان نفع نقصان مالک دے پدی نیت دا عبادتو نشو عبادتو نشو آسی گرد چکرے لگاوا
طول عرض خوراک مکو سار نکینا خوراک مکو اور پھر ما سودن ڈوڑا اوپر روزہ تھا نہ فدینیت چھدا اللہ عالم الغیب اور اللہ زمانہ نفع نقصان مالک داخل پر روزنی اس کو عبادت پچی نو دا عبادت معنی معنی خاص عبادت خاص عبادت جو معنی عبادت معنی عام معنی عام آغانا حکم منل حق منل اطاعت مطلقہ اطاعت یعنی بی شرط عبادت اطاعت قول اطاعت قول اطاعت قول بی شرط دیتا دکھندنو لکھی کی عبادت حکم منل آڈر منل تفصیل ساری ہوئی العبادت اسم جامع لکل ما یحب اللہ ویرضاہ عبادت نمنے دانا رسو چلا برضا کی گی نائے بکولو یا پر خودلو اللہ رضا کی گی بکولو یا پر خودلو اصول سرفسی کی عبادت مطلب ذکر کرے العبادت اسم لما يكون المرء بمباشرته مطيعا لربه العبادة اسم لما يكون المرء بمباشرته مطيعا لربه عبادت ارغ ستوئی کہ بندے اوکینو دا اللہ تابدار شامل ہے اوکینو دا اللہ تابدار شامل ماتریدی رحمہ اللہ ذکر کری دی تعویلات والے سننا کی امام ماتریدی ہوئی جعل العبد کلیتہ للہ تعالی دائریا ایوانا صحبدو پایات بھی دی جعل العبد کلیتہ للہ تعالی قولا وعقدا وعملا جعل العبد کلیتہ للہ تعالی قولا وعقدا وعملا بندہ مکمل اللہ کی دل زرم نہ اللہ عمل نہ اللہ اور خلیم نہ اللہ یعنی اللہ تابداری قول جعل العبد کلیتہ للہ تعالی قولا وعقدا وعملا مکمل بندہ اللہ کی اطاعت مطلقہ یعنی بے چو چرا بے شرطہ ہر حکم نچا منل دیتا اطاعت ہوئی بے چو چرا بے شرطہ پپل اختیار پپل شو ہر خبر منل دیتا سوئی عبادت ہوئی مثلا تعبیر کو اطاعت مطلقہ عبادت سے اطاعت ہوئی گی قرآن کریم کی لگا سورت مریم سورت مریم یا آوتی لا تعبد الشیطان آیت نمبر 44 یا آوتی لا تعبد الشیطان و بابا شیطان عبادت مکوا شیطان عبادت رو چکر دے دیا مفسرین ہوا یعنی شیطان ممانا شیطان ممانا لا تطع شیطان تابداری مکار شیطان لا تعبد شیطان ممانا شیطان تابداری مکار شیطان دین دارنگی سورت مومنون آیت نمبر 47 وصلتم فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون قوم زمن کا عبادت کی عبادت سو اطاعت ہو وقومهما لنا عابدون یعنی مطیعون دارنگی سورت یاسین سورت یاسین لا تعبد الشیطان آیت نمبر 61 62
ان ساتھ شپیتم علم آت الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان عبادت مکو شیطان شیطان عبادت سو خاضر وغیرہ دی سے لکھ لی اللہ تعبد الشیطان تابداری مکو شیطان شیطان تابداری مکو اطاعت مانل اطاعت مطلقہ عبادت ہوئی لی اکمم بعددون باندے نقرائب کون نقل کرو چنی صابوری ذکر کری دی آلا ربو تسمی کل من دانا لملکن عابد اللہ آلا ربو تسمی کل من دانا لملکن عابد اللہ چسو کیوں بادشاہ پر قانون چلی گی راغت آدھا عبادت کو ان کے ہوئی عبادت کو ان کے ہوئی اور قرآن کریم میں مطلب ہوئے لو فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطْوَعُوهُ فَعَبَدُوهُ ناغی بجائے اطاعت کے خود فَأَطْوَعُوهُ نچائے و حکم مانل بغیر شرطہ بغیر نچو چرا پخبل اختیار ہر ہے و خبر مانل اطاعت غیر اللہ سو صورت نبی غیر اللہ حکم مانل سو صورت نبی وکم صورت کے شرک تھے او عبادت تھے اول صورت آگا دا دے کہ سرید اللہ نا علاوہ دبل چا منی خداگاہ کا منل اللہ کا رسول گئی دا پا حقیقت کی اللہ منل لیکن نبی علیہ السلام سڑے منی دیونے عالم سڑے منی او دا منل سڑے رسی چاہتا اللہ کا دا مانل دا اللہ عبادت تے اور اللہ اطاعت تے لکمن یطیع الرسول فقد اطاع اللہ یو سڑے دیونے عالم منی اور آگاہ منل سڑے اللہ کا رسی واتبع سبیل من اناب الیہ واتبع سبیل من اناب الیہ دے تابعداری کئی دنے عالم نبی علیہ السلام دا سڑے کیا کر رسی اللہ کا رسی دا اطاعت دا جائز ہوں دے او دا اطاعت معمول ہوں دے دا بادشاہ منی او دا بادشاہ دا اللہ حکم نافذ کی لکم اولی الامر منکم واولی الامر منکم دا اطاعت سڑے اللہ کا رسی دا ناجائز نہ بلکہ معمول دے دویم اطاعت دا غیر اللہ دے چھتا بل چاہ دابداری کی وہ پدا سے داری رکے چھپاگی کی دا اللہ اور پیغمبر نس نوی یعنی مباحاتوں کی تابداری کی لیکن سنی سیزونا اللہ پر خودلی بھی حاکم تھا اور بادشاہ باغی کی اور قانون مقرر کو تو وقت مناسبت تھا ملاغی منل اطاعت آقا ضروری دے امور انتظامیہ کی دا اطاعت غیر اللہ دے مباحات کی درم اطاعت غیر اللہ دے چسڑے گئی دا اللہ نفس سے دا پیغمبر حکم سے داغی مخالف دے سے کم دنوں جو پوری مخالف نمک کی ہوا قرآن اور سنت نفس کا خداگیر تشریح دمارا دے دے عالم اور مجتہد خبر منی داغیر دیو تشریح دمارا دے عالم اور مجتہد خبر منی تو دام با حقیقت کی نفس تابداری در لیکن تقلید دی تو ہوئی چھلے وہ قرآن اور سنت عمل کول وہ موافق دا تشریح دے امام سڑی کی خودرائی راضی اور اتباع دا خواہشات راضی بیا کل یو نس رالی کل بل رالی کل یو امام رائے رالی کل بل رالی نو خواہشات و تابداری بگی راضی دا خواہشاتو نو بیا دا دن نس پاتی شی نو دیر یو امام بنقش قدم روان شی
اور آگے تشریح بنی بتا دے قرآن اور سنت منل موافق دے تشریح امام بتا دے عالم اور غیر اللہ علی تو قرآن اور سنت مخالف نہ تھا بلکہ دا آگے تشریح ہے بتا تابعداری جائز تھا اور ضروری تھا دوج دے اتباع الحوان رضان بشکول دوبارہ دادری صورتوں چھپدی کے غیر اللہ اطاعت جائز ہو وہ دو صورتوں بھی آوان اور وائی یو طرف تھا نفس ہے قرآن و سنت کی داغی مخالف اور مقابلہ کی ڈبل چامنل دبی دو صورت ہے دبی دو صورت ہے نالا حکم دے پیغمبر کا صفا اور داغی مقابلہ کی دبل چاہ حکم نے اور دبل چاہ خبر تھا داغی مانل دلیل کو صورت ہے یا ہوتا چھتڑے دان گناہگار گنی آئی بس گول میں اخبر بس نفس رابانے سوچو دنیاوی مفادات رابانے رالل خواہشات رابانے سوارشو اور اللہ حکم میں پریک ہو تو دنیا کا مفادات دوبارہ اور آپ پیغمبر حکم میں پریک ہو تو دنیا کا مفادات دوبارہ نو خود اللہ حکم نے پیغمبر حکم سے مانی خلقا تو دنیاوی مفادات تو شیطان و سوسان آپ غالب اشوا تو شیطان امانل یہ سے کمدن لو غلط ملگری امانل یہ افسر امانل یہ قومی قانون امانل خدا اللہ و پیغمبر حکم بنی داخل گناہگار دے اور مرتکب دے قبیلہ دے کافر نہ کافر اور مشرک نہ زکات اللہ کے حکم نے انکار نہ کرے اللہ کے حکم نے انکار نہ کرے لا جزن تفسیرون